د بخنې نړیوال سازمان یو ځل بیا په افغانستان کې د میرمنو اعتراض په تړاو د یو ځای کېدو غوښتنه کړې ده. دې سازمان ویلي دي چې افغان میرمنې د نوي حکومت په راتلو سره د خپلو حقوقو ترلاسه کېدو لپاره لاریونونه ترسره کوي چې باید د دې لاریونونو ته درناوی وشي. د بخنې نړیوال سازمان په لیکه کمپاین کې د خلکو نه غوښتنه کړې ده چې د افغان میرمنو یووالي سره یو ځای او ترنه ملاتړ وکړي. د میرمنو لاریونونه د مخالفتونو سره بیا هم په پلازمینه او ولایتونو کې دوام لري. نوی حکومت بیا هر کله وایي چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د میرمنو حقوقو ته ژمن دي او حقوق ورکول کیږي.